د کابل ښار اوسیدونکو وایي په ورځني ډول د سخت کار ګټه وټه لا اتیا تر سلو افغانۍ وي، چې د روان ساړه ژمي او توکو د لوړو بیو له امله د دوی هیڅ درد نسی دوا کولای. مونږ ته اندازه یک لقمنان هستیم، همین نان پیدا شویم، کاروبار نیست، د منډې میرن، د منډې کار نیست که میرن، ده خانه مشکلات زیاد است. ده نفر فامیل هستن دیگه، ایران مونده ایم، چی شد؟ از حکومت میخواییم همین شغل و چیزا جور شد، همین کار برای ما بفته، همین کار بار کنیم، برای خانواده برسن. ده شهریان یوازی ده بیروزگاری ده ستونزی شکار ندی، بلکه ده خوراکی تو کل وڑو بیو او اولادونو سره ده یه خوشپو تیرولو هم جوان دیر نارام کردی دی. دلتا چه رازی دلتم کار بار نشته ده، بس خالی زرازو در مازیگر پوری گرزم نیچ شیم نی. قیمتی دار سه قیمت دی، هیچ شیم نیست واقشت لی. گرانی ده بس یو کلو بورا مثال اتیا روپی، دلتا زا اتیا روپی، سل روپی کار رو کم آقا یا بورا وخلم یا چه وخلم. یه کور تا ویسم، کور کم یا ولور می ده غم مریضه ده. د کابل ښار په دغو وګړو کې داسې ځوانان هم تر سترګو کېږي چې د لیسانس تر کچې یې زده کړې کړي دي، خو اوس له یو لړ ستونزو شکایت کوي. د دغو ځوانانو د بیکاری او خوراکي توکو د لوړو بیو پوښتنې مو د طالبانو د کار او ټولنیزو چارو وزارت د ویان سمیع الله ابراهیم مخ ته کښېښولې. نوموړي د نورو موضوعاتو په اړه څه ونه ویل، خو زیاته یې کړه چې د حرفوي زده کړو په برخه کې خپلې ژمنې عملي کوي. د ژمی پر رسیدو سره د کار او ټولنیزو چارو وزارت هغه برنامې چې په نورو فصلونو کې د لودې چې د فنی او حرفوي زده کړو مرکزونه وه، او له هغې لارې هیوادوالو ته فنی او حرفوي زده کړو برنامې دایرولې. دغه برنامې به په نورمال شکل د مونږ داسې جریان لري، او د دې پر مټ باندې به مونږ په راتلونکي کې وکولای شو چې هیوادوالو ته د کار په بازار کې د یو ماهر یا نیمه ماهر کارګر په حیث باندې د کار زمینه مساعده کړو. په افغانستان کې په لسګونو زره کارخونو فعالیت درلود، چې د طالبانو په راتګ یې زیاترو فعالیت درولی دی. د اقتصادي چارو شنونکي وایي تر څو چې هغه 15-20 زره کارخونې بیا پیل نسی، د بیکاری ستونزه به ادامه لري. باید است که بعضی از حرکت های اقتصادی مد نظر گرفته شوه، از قبیل فعال ساختن دوباره بعضی از فابریکاجاتی که ما در افغانستان در حدود 6500 فابریکا وجود داره، اونا را تقویت کنند تا اینجا کار ایجاد شود. د نړیوال بانک د وروستي راپور په اساس په تیرو دوو کلونو کې د افغانستان کورنۍ اقتصاد 25% رالویدلی دی، او د اړتیا خلاف په ټولنه کې د کار غوښتونکو شمیر دوه چنده سوی دی. پر طالبانو نیوکه کېږي چې په کور دننه یې د بشري حقونو او میرمنو په وړاندې په سختو پالیسیو افغانستان له نړۍ منځوي کړی، چې له امله یې افغان ولس د نورو زیانونو تر څنګ د اقتصادي ننګونو سره مخ دی. شمس آرین، امریکا غږ.